अल्लाह तमाम पसंद शाजीर जी नहीं का मगर आकड़े बस जानजी हमने का मतलब कि खुदाए या अल्लाह तमाम दा दुआ वाला खुदाए तो जमा बची नहीं का मतलब कि या अल्लाह तो जमा बची नहीं का मतलब कि आमीन। لاستی ولی ولی تروس پورے زمون دا ڈینا چا پی سی نی دی ولی تسو کی چ زمون دا پڑنا داو چتے داو میرا نہ گٹ لے وے خیرات تے نہ وڑن لاس پیرا او گزستا نا شین پرے نہ دم بیا یہ پتہ نہ دا سن مات کم चक्रीवान तलाश ना चाहिए। जान दे वो बच्चे। हाँ पनीश। जितना ना माफी वाला, दखपुर बच्चों का तरफ़ा। और कचरे नन्न पस। एक बलिदास रसूल डर पर रुकन। शक्कर तुम्हारे तरफ़ इजाज़त दे। तब मज़ा ना वालू फोर। राजी सर। अस्तास उमिना मोहब्बत है चमंगल तराज़ ये अस्तास आमन हमारे खुदे हुए का सुख थी पिशुम तानी तक उसे जिसे अस्तास आमन द ढेरे काबिल नदी आज अर्था सर्विस स्टेशन तोलेगा चिप रदी गाड़ी जिंदी बजदा है बजी दर्दी की आखिर सुनते कमर पता पसे खूब कट चल ले जाया क्या ना गाड़ी रहता बन चाहिए थी। बोले, नज़र तो सिर्फ ट्रक का रमस है, चिगाड़ी दले उबास है, ना बारिश पल कार का। ए, गुरा, उसे पहले जिने, कतास तंते आवाज़े प्रेम हो दम, और चार आते से हुई, जो ताता भी अपुख्तुल से हो कोई। असे डेरो ख्यार है जिने, अपुख्तुल दी हुआ लुआ, दराज़ा। जगाड़ तक ही ना, और तले गड़िका हुआ। वाली जबरी दिखा हुआ जब गाड़ी तक ही ना तो दिखा हुआ तो खोड़े डालें सारे पर जिन्हें कूदी के रखे आज़ाका
تاسو خانانو ته هم پته نه کنا چې دا غریبانان جون څنګه تیری زه خدای کړه نه کام دی نه او وای دا خانان موټر تاسو په تمه ځا لګته مطلب دیری تزم لازم زمانم جانزیب ده سات ما سره کم خو کر کنه زلمی غوانی چې ځان دنه لږه کما بشته واه جانزیب یا خدای دی ووري دا مچان بنگی بیا دا گوڑا ہوتا تا زہر کاری زہر زکا خود ٹولو نہ لری لری تختی نہ دا جی زہر رہتا نخ کاری واسی جی سڑے زوان شنو بیا پا کور کی خود نہ لگی خود دا سی وایا کنا چی دا خپلو بدا ملو نوزگاری گم نا چی تو دا خپلو بدا ملو نوزگار جی مو تا بٹے امرا کی کنا مور استا خواسی زبادی شو نا شازی بے دی ہر وقت زان سر کینو لے زما په سر دي چرته د مینې لاس کې نه خو ته خواسې د مور او پلار نه ګیلې کې تا چته د مور او پلار خدمت کړې دی کنه د خدمت د پاره ته کنه هر وخت د مور په غې کې ناشتي او زما په بورته وې نه لا لا شازیب لا لا خو میکلم ستا باندې کې مور ته مسنې دی ویلې ستا په شان خور او ستا په شان نور په دې کور کې کنه نو ما دې خدای کې په دې کور کې زما زه پیدا شي خدای نه خبرې ما مې
ویم تاسو خو داسې یو بل له خولې ورکړي دي داسې ښکاري چې یو بل له چوري په خولې کې ورکوئ بار مېلمانه انتظار کوي کټوري څوک مېلمانه راغلي دي دا جګل زامن دي دا جګل زامن تا ته څه وایي لا نه زه ورځم چې مېلمانه څه وایي هغه شازیب چې ورشو راځه کله کله خیال کوئ ګوره دا کسان پس لانجه وانړئ دا خلک زه ډېر ښه پېژنم مونگا اجمل سنگ ہم لارا غلطا کرے رہا دادا کو پتا تھا کہنا شادی بیا چی مونگ دا دیکھلی سمرا خیال ساتھ آو ما تا خب پتا تھا ٹور کلی نیخ پیرا تو کری دی آو پا مزا مزا ارس پا پلوں کے تا خو پتا دا کنه کٹوریا چیز مکا مک چانا پا زور ناڑو کو دے ورگو کو دے اجملیا دا مطلب خبر کواس دے مطلب دے سلا راگ ہے شادی برو رانگ دے سارا مرا وڑی دا بکلی دے بکاری دا لبدر کو لکا چی دینا بغیر مسل نکی سارا خو پکار دا خو پیسی نیشتا چی پیسی نیشتا نو سچلو شو سارا یو سا پیسی با بیا ملو شی بولے جی تو خپل سڑے کنا یار ستا اوس مطلب دے چ سر دا نہ قرض یو سر او شازی بیا مونگ کلا سر پا قرض ور کھڑے دا بیا خورا سر ریٹو کا کنا صرف اصل قیمت دی یو بورے 200 روپے او چ تم مونگ تا کلا پیسے رکھے گنا نو پس سر روپے بس صرف 100 روپے رکھے تے دے مطلب دارے چ تا سما پسو دونو کے گیرا من سبا ٹول دنیا پسو چلے گی جو سود نو کنو گٹو بس پاسے دا سود پرو بچو خو پیادل ترالے قسم پختے چی پا دیس مگا کم جمدی خخ کم واسے روک شے دی بیا تا چنن کم از امونگ بیزتیو کا نو تا دی بیزتی بزن امونگ دار چی پتا للو چی یاد بس آتی یاد بچے لگا سمرا لاسم خلاسم او دورم تیرو دے خود یار دا سودخوارو تباہ برباد کیا آمین سم آمین شازیبا دی پا خبرو کی ملازا دا دیر روان خلق دی رازا چکور تزو مورو میں انتظار کی رازا خامرشی صحیح صاحب کتاب دے اچھ گل نیکا ہاں تو دام گل ہمیں والا کوان کرے روز رسول ہم سے بولا لکھ روپو پسے پنزوز ذرا سود جوڑ دا دے مطلب دا جو منشی چی دا سود تے کاروبار مونگ دا زبکینا آسمان تو رسول دا جی اجملا بچے سبی داران دے سر ورکو کنا آو دا جی سرم ورکا خود عبدالرحیم زوی شازی بے دے اغڑیر بیزا تکو ولی ویل چیزا پا سود باندے سر نالما عبدالرحیم زوی سود کی گرولی دکانا ولی منچ گاگا ڈاکٹر رحیم سر زمان سے زڑا لانگیا رسا لالی بچے نن نشل کالا مخ کے عبدالرحیم مانا پچاوارے کے سمکا جہداد کور ارسو بٹن عبدالرحیم خبر
نو بیا خدا عبدالرحیم زوی چانزیب زمون گجری تا چواره نسی رازی سچال باور تا خور کو بس و زمان و خیاران و زمانو به جانزیبی لکه ده میخی لاس را کاغی پخپلا با پی پریدی او دغرم با سود که بطنا هر سو کس کرکم هر سو ನಮ್ಮ ಗುಣ ಕಳೆದ ನಮ್ಮ ಹತ ಕಳೆದ ದಹರಿ ರಿವಾಜ್ ನಮೋ ಪನರ
मोहब्बत कर दे मुंह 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 मोहब्बत कर दे सुखाना बच्चे पैसे वाला और दरगर तलाशा बोले ते आवाज आता था वादे काले जोड़ कड़े अब तेरा होने बोले ता जंगल फिर लशेवी था आज वाला ते पस्ता रोले की कूट तेरा वाला जी काले टूल तैयार दे और सुध सौदाम राग लेगा और जामियम तैयार दे दाजी उस तासो का खदा चिकले वाले नेटा वर कोई दाजी اول بدا واته نیټه د مایک دی ولی چې زما شریف ول ځان جنې په حقه د بیا د واته خبرې کوا تیار جنې شته کنه زه بل ولې خو حقم کومه تیار جنې ول مینا کنه لا قسم په خدای کته زما مشرور نه وي شل د زما میشته وي ول مینا زما چن غلګه او ک بیا د هغه نوم په خله باندې واخستو ما نه بګیل نه کې ریرا مالا ول ما سو بنګ می چولی چه مشر ده ناستی و کشر لره و دینا کهی دا جی دلالا می بوی که این زما دلاسا با خراب شی کل مینا زما چنغلا دا چنغلا غلی شکانی با ازما که گره خاخوم بس بر پاس بر که این پتوانا را باندی کما زر زخان بچی تا روان شی زم خوزم دا جی خود دلالا می بوی که آو روز بچی مازگو دی پرده که تیک شفا آو دا جی
اوس وایا جان زیبا چې بیگم د چاشي پتشو جیبونو براشه جواری کو دا جواری کول دون آسان کار دے سی پسی تشبانو جانزیبا گوتا گوری ہونے لگے ہر سب تباکے اگا مور اپنا لوے سجاور کم علیشہ دا مور دا بابا بچیا دلتا زمائی ست پتاو لگی دلتا سر دا مور دا بابا غم دے یہ نا لپا یہ نا تشمالیا پکھلارا اخب پا مینہ پا محبت مانے تا گوری دا سورج کین خدا نے کر کا شازیبی چلتا دلیا نخکاری شازیبا بچے تو بدا سے کہا روکی کا نا کاکا جی کاکا جی سنگا ڈول بے زائد پیشو خبر بکے کنا بک بک بکے سنوایا سچل شوئے دے آجی گل جازی بیرے گتو رہ گولا نسو گتا دا سمی ام سمیوے جتر لولی جازی بی جوالے کے پیسے بے لے آو آجی گل دے وہ پیسوں کے گتو رہ گولا جانزیبی لخورا چابر راولی من یا خوبا شرمولو شرمولو لگل منی بلا تا تا خبت دا چا جگل ست خور دی غصم دا دیا سن اخلاسی ورش سی چلو کا ایس پکر مکا واخذی تا از مکا تا جیداد او تا زنگل تا هر سزا ما دی جانزیبی ندی او کو جانزیبی بیام دا پلو بدا ملو نوار نرائی دو شادی خدا مزغون نتیز نده آقا ما از غا خراب دی او آقا مولا چرسو خراب کنی ده چلم نپ اخلاص لمبه و باسم زمرا کما چه بیا تو بے او باسم دن شد ملنگان چه دانوی حق دے دہاگی زین یاران اخفے او باسم
سود کی عظمت کو کور دوانا قبضہ کی حاجی گل سے پما سورور نہ رہے جو مانا ہو پر سود کی کور اور جائیداد قبضہ کی دیل آشائی تاس کور کے پخلا رکھے نہیں اور حاجی گل تاس تصور سر پوشا حاجی گل پوشا حاجی گل تاس تا پچھو تو ستر گمو قطر مانا دی خدے ہوئی چھتا سور او خرم نبیا یاد ساتھ جان زیبا ستا دلا سما دس نقصان نو رسے دو نو ستا بمرے وی او زما بپڑے وی پڑے لکھ شرم کا مڑا زستا رسول خان چل غلیب
او پرشتہ کستا خور لگما خور میں نہ لگے معشوقہ میں لگے معشوقہ وعدہ بازار کو وعدہ دی مختہ دی پشیشے کی قتل دیو کنا چی ما سر وعدہ کے کبیا دی زمانہ اڑیو کنا پٹول کلی کی بدی او شرمو گلمینے کستا وعدہ ما سر ونشو نو اللہ کا غرور عمران جان دیو گردی ہاں راجی ز بازار تو ورزم چ سسود سودا رولم او زیدا سی رورو سودا رولن وعده بکی دا تو فنا بچے زندا پورت تا کور اپات تو ورے تے کم کور کے زنانا نہیں کنا اگر کور نہ اجرخ کاریو جرا خدا جی دوارا تکوا چودے میں خپل مقصد کی کامیاب کی زلالم دا جی یا اللہ رسول خان بچی تے جنور کی سمرا تابیدار بچے بھی دی داجی جمرو دا ولی خیر خودی نن بیا ولی نمبر چکو پسٹ ناسی داجی ما تا تا ویلیو چی مالم دا وادس بندو بس کو تا مالا رسا جواب رانکو ما در تسند دا ویلی در رسول خان وادوشی بیا با تالم بندو بس کم نا داجی نا زمشر مول وادو دا ما کیگی در رسول خان نا او غم دا گلمینی سرا جمرو دا دا تسند پختونی در رو پا مال ما دا داکا چی لک شرم وکړه شرم دا دنیا به څه وایي دنیا به هر څه وایي پلاره دا یو خبره مې واوره چې اول واده به زما کېږي زما داسې ښکاري بچی چې تا مرګ راغلی مرګ یا الله ته خیر کړي اکا خلکو باندې څو تر څو له کور مې وختې خو ته به رام ناستې ته ما نه پېژنې منشي حاجی گل نیک دیا گا بلا دا دیا گا ہمیشہ قرض داری تا پڑے سست پری دی او جی کلا پڑے اوگ چھی نو پیا ور تا پپوزا کی بیزوان واجوں او بس مکے پر مخلو غرزوں او دو دیس کا خونہ ورہ مات کم ہاں دا جی تا سڑی لانجی دی من سبا دا کمپیوٹر زمانہ دا پتلی کی بے زرغنے وقت بکیری وای زویا تویل سوالی غرور میں داوی دا جی چی دا دا سود پیسے خلقوں نراوالے دا حکومتوں سے پتہ لے گی کنن حکومت بدل شو نو غرق پشو غرق حکومتوں نے بدلے گی او کنا وقتوں نے بدلے گی او کنا زما پیسا زسر خو پدے پو ایگم زویا جب پیسہ در سر بھی تو پغر کے ملار جوڑی گی اور بیا دا جی گل پیسہ نظمک خولے گی اور نہ آسمان دا جی مرازے کی دا لڑے کاتے سبا کو اور ننے کاتے شروع کو وسویا وسویا جس تاسو دل گئے نصب نہیں کی کنا نہ بیا رازے جد شمروزی مال حال دار حزم کو تاتا سوما پسے دلتا ہو لے دانی چی پا سود دی پیسے آگشتے نو آگا وقت خو زما دا پلار پا خون کے پروت وی اوش چی خپلو پیسو لستا کور تر آگم نو خپش وی بس لگ سا بار اوکے تا فسلوشی نو در بے پتاس پا خرچا جنائے تا دا پلار دا خرین ٹھلا یا با پیسی را کوئی او یا با دا کور خالے کئی اور بچے قرضدار چا وجلے نہ دے چوشی را سرا بخپلے بے پورتے درو رسو نن بیا پیسی را کے یا با دا کور خالے کے اور بچے زیادہ ہے مکہ ہوئی دختائی دے کہر نہ ہوئی رہ گی چھتا سو مونہ دا کور واقع نہیں مون بچر تزو تو بس دان لبا بٹی کی تمبو لگے خدا کور بلا تخالی کے اجمالیہ ادھرے گئے اجمالیہ دا سزور ظلم شروع کرے دے سبولا پٹے خود پہ نمی خرس کرے وچی ورس روشی نو در بے کی چی دوم رب پہ خفا کی گے کنا نو تنرشا تیرا کا نو زیدر کم دا واخرا Ah!
شي د دې اجر دې الله تعالی درکې کشره ته نه راغله دې ظالمانو زما عزت تلاشه شولو کاکا جی دې سود خورو خدا ټول ملک شرمولو او ته خپل کور کې پټلا رکی نه بیا دل راغله مسرک ما تا واسه ته دې بامن دې توجه خو هم بابا چې د سنفان زنده آباد تاسو ته به روانه ناشته ال ته پنګ باندې اسمان را پېږه ته څه چل شي ویدیو سنپاری اخانه نه دي او موږ په نو وستو چې سنفان لالا د دې لوی جنت غرالو تمره واله دومره واله چې زاله ټکو نه وکي دا شکر دې چې رسول خانم په غریبانو باندې ننګ کوي جمال استاد ارونا دا پلار دی خو دې خبر چې څه شي نه دي څه مطلب مطلب دا چې دین دا مر نه یریږي نه دي دا کې دا چې دا مرګ برازي کې امر شتا خو دې شتا دې څه نه دي خبر دا خلک چل څه شي دې ما هم کوئی ککنا نن دا یو غریب سړی پسی کور تر نه وتی او د سود په پیسو کې ته کور خالی کول زما پلار او زما ارونا ډیر ظالمان دي نه دین پیژنې نه اسلام صرف پیسې پیژنې پیسې جمال زه خور یانم چې تاسو کافرانو په کور کې ستاسو د جنې کې جنین څنګه پیدا شو هغه چا رښتیا ویلې دي چې د خونه بد پیدا کیږي نو د بدو نه خو پیدا کیږي زه د ظلم خلاف یم زه په هغه کور کې یوم منټم خوشاله نیم که چېرې ستاسو دا خیال دی نو هغه ورځ لري نه ده چې ستاسو رونو ستاسو پلار له خدای داسې سزا ورکړي چې نه به مري او نه به راځي جان زیبا کتا دا غی ظالمانو خلاف تورو چتا کا زه په سر سنگ پسنگ ولاړې ما پاپا زندہ باد جمال زندہ باد سما ما تشنیږي چې جان زیبی خو نه شو دا پړک زمون مخ ته درې نو په دغه شر پر پړک او ټکا مار خلک زمون مخ ته درې کی تاجی نه بیا زمون د سود دا کاروبار نه چې کړی دی نو بیا به جان زیبی له تاسو کارو ګورو چه مارو مرشی او کونٹے ماتا نیشی جان دے بے دمرا لوی سڑے نے دے اتاس ہوتا دمرا سکمونا جوڑا ہوئی بیو سر نے اور ڈز ہوا سے چه مار غیر پارش اتاس ہوتا پل سرون نے وینے او خپل سرون نے وینے ہاں دا سے بے اورز راشی چه تاس ہوتا پک خپل سرون اخرائے والو رے زمون سرون اخرائے ست آسان کار ندے ما سره پیسہ دا خو په پیسہ کې ډېر لوی طاقت دی هغه په دې دنیا راج کوي راج د کوم پیسو خبره کې دا جی دا د سود پیسہ دا دا د آرامو پیسې دي دا ماران لړ ماران دي دا ورستا له تک تر کې تالا ته سود ته دې پیسو وینه خوستا پر غونو کې منډي وای کنه خوري نو ته بیا د دې خلاف څنګه خبرې کې زه د خدای پاک نه ډیره زیاته ګله من دي چه رستا سو خور پا کور که پیدا کریم تا تینا ہو با داخوا تا پیدا کی دو نا مخ کم رشه دا او رس خوبا منه لی دیکنا خلیسا دا خورا تا تان نس پر کاج بیره جوڑا کا سدر تیم دا خورا دی پان کا کینی دا چپ بدن پریکم کتا سو مانی جب پریکی ہو کنا خوالنا پاک پتا سو نو ضروری او رس جبی پریکی خودی تاو گره چی دا دا ست کار پری دے دا جی دا خور می پیکا کی نواج نمی مرمی کا چی شہید شم بس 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 بند کئی دا فضول بکواس چال مدوری چال ما سچی زور شکنه تا غورز به زما د جون اخیره نه ورځي ګل مینه زما په تا پورا باور دی
زکه خو مې دله د مینې لاس در کړی دی. رسول خانه، زه سوچ کوم چې هغه ورځ به کلی چې زه به سره جوړه واچوم او په سره ډولۍ کې به ستا کور ته درځم. اے بس بس، اوس در سره یو څو د مینې خبرې کوم چې زړه مې خوشحاله شي، او بیا بیا مې پلار تاسو کره درلیږم چې د واده نیټه پخه کړي. ته رښتیا وایې رسول خانه؟ ولې زه درته دروغ وایم؟ وای قربان. سوچ کے دا جی
سوچ میں دا کول رسول خان بچے کہ دا رسول کی جمعہ دا وعدن اٹھا کے دا مکنہ دا جی ما خواہ میں شد مشرانو پا بل باندے پلی خے دے جی سنگ استاسو پخی ما غسی اوکی اور زما بچے تے گلمینی مور سرا دا وعدن اٹھا کے دا نیز خبر ہمیں یاد ساتا کچہ مالا رواد نکو نو دا زمانہ اورا چې دا خیر مخبرانه چری مونې وینې ززا زبر سخن دا واده کوم هزا ګورم دې ته دا واده څنګه یې ساره ګورا ګلمینا ستا امانت دی چې کله دې جن راوست خپل امانت بوزه خوري دا راتلونکي جمعه خدا وعده نیٹا را کہ تاسو ډیر مهربانی مې دیکې دا مهربانی څه خبره ده دا خود خوشاله خبره ده چې پای عزت کې زما لور تاسو غوندې پښتنو کرے درشي تاسو فکر م کوئ ته به کل مینه خیال د خپل اولاد نه زیات ساتم اورې مال اجازه ترا کې چې زما ولې دې وعده نو سټک ټک کول غواړي نو څه کې مې بل اسکریبه کنه بیا بشه مبارک شه مورې خور د واده ری ټنګ کی خو بیا مبارک شه او تاسو غم کوي د خور د واده د ټول خرچه به په خپل کو نه جان زی بنا زه په حرامو پیسو د خپل لور واده نه کوم زه په حق حلالو پیسو د خپل لور واده کوم یا سپو مه تا خطا او تاسو خلق لا تر اوسه پوری ما غدا رامو د حلالو په چکر کې چی پخپل زان ولی میکنه او دا پیسه در سره نی نو ما دی خدای وی کسو در تا پیغمبری سلام هم کی او بیا پا دی علالو که بطا خب دی لول لکالی لکمه که دی کلی دور اوٹای لکمه که جان زیبا زل امر نیم جونده ما جونده زما دا لور واده دی پاتی شی خستا حرام و پیسو تا بلاسو ننیسم زد خپل پاکی او ماشومی لور پا دوله باندستا دا حرام و دا پیسو سر بنارسه نشم چوله زخپل کار کوا دا جی ستاسو په نظر کې سه او په دملا بدماش چوارګر حرام خور سي خو یو خبره مې یاد ساته چې دا دنیا بدر باندې دا ظالمان تومره تنگ کی تومره تنگ کی چې اورس په دې دا په دملا سه په کار راځي بس دا جی اوس لوکا زبه د خپل خور د پاره جیداد او خپل ځان هم گاڼه کم خو زما د خور واده به ضرور کیږي ضرور شاباس بچی زما ستا یو دا امید ستا په خبرو خو زه جندی ګرځم که چیرې ته نه وې بچی نو څه به مړی مورې تاسو هیڅ غم مه کوئ الله به خیر کی تاسو د واده تیاری وکړي الله به ارس وکړي شاهزیبه بچی ستا دې خبرو خو زما زړه من من غټ کو زما پوره یقین شو چې زما لور به په آیا عزت کې واده شي شاهزیبه بچی تو پوره جماعت زما مور پلار ما بدماش بدملو خو نو فرګن زما غټی ته دارا مو غټوي او ما ته وی چې زمونږ زما د خور لپاره اغه ته زما د آرامو د پیسو ضرورت نشته دې مزغونه مې دږي چې دږي هو را باندې بل دې اوسلو په جان دی با اوسلا هر مور خپل د خپل ولادت لپاره دا خبره کوي اغه چیرته وي تا د خې د پاره وي نو مور خپل په خبرو باندې مخه پکېګا جمالی ګلمینه زما خور ده او دا رور دار مانی چې داغه خور دې پای عزت د خپل کور رخصت شي
نن سبا زمانه د پیسو ده او چې پیسې نه وي نو زما کور زما خور به د کوره څنګه رخصتېږي؟ جان زیبا، زه ستا مینه یم، ستا د جون ملګری یم، ستا خفګان زما خفګان دی، خو ستا خوشحالي زما خوشحالي ده. جان زیبا، زه تا سره لوس کوم چې ستا د خور واده به ډېر په ډنګ ډنګ کېږي.
خدای ظالمه دا دې څوک خپل ورور دې نشته سمجھی خدے بخیر کی وہ بیا سے خویم کنا تیس پی کرما کوا ستا مور بھئی سم نے کی گی یار نا زمون دا کور شادا نظر آتا چا زمون پس کور لو بانے خزان سفیر بادو نہ راوسا اور زمون گے ہر سدا نوارا کلا بورا خزی دا اللہ پا مکے انسان دیر بے وسا انسان سوچ یو کئی اور تی خشی وطا بلا دا اللہ پا کرو صبر پکا دے صبر دا کل مون را جھر ٹکڑی جدا سی اب سنگا صبر کی یو خواہ ملو دسری جوڑے پاسے بجوندانہ کا پروا چم بل خواہ میں سوی قاتل شو یا اللہ سو دو برشم زہرہ کرنو یا اللہ یا اللہ بندوبست ختم کی یا اللہ اس میں سے چل کی تغم مکو دا جی زبا زان خرس کم خمور بے لیبا اچھر دا مات خلی دوانا نہ کم پر دومر روپے بدا کم زین رازی یا اللہ تزمم بدا تو کہ
آمین. موری فام کو چې ما ته مور نه وې زه د یو قاتل مور نشم کېدی.
سړی دې را پاسي او زما زما د خور خاوند دې د واده په پالم بولي او زه به ورته ګورم زما پیغله خور دې په پیغلتوب کې کونډه کیږي او زه به قاتل ته ګورم ستا په نظر کې دې زه یو قاتل سي خو ما چې سم کړی دي د خپلې پښتو دپاره مې کړي تا خو هر څه د خپلې پښتو لپاره وکړل خو په دې پښتو کې زموږ مور مړه وي نو بیا ما ته څه پته وه چې زما مور به دا غم په زړه اخلي او هسپتال ته به رسي شکر وباسه جانزیب بیا چې شازیب بچی مې و اوس به ټول د مور قبر ته ناست وی شازیب ځان ګاڼه کو او مور علاج دپاره دوه لکه روپۍ پیدا کړي دوه لکه جیگل پوشا نہ پیسے بزا جیگل لوار کا زبا مرشم وستا دا احسان بوا نخلم دا مور جون دے غوارے ہوزا نہ کورا ہوزا جمال ما تو خپل کورم سورنګار دے مور رانا خپا پلار رانا خپا دسلت دزان شل دزول وسیله سره دا سوچنه کی جان سیبا کو بیا تا خو چر سره کړی دین خپل پختو دا پاره دی کړی دی یو ورځ به دا سراشی چې ستا خپل تور بس تا پختو ته سلام کوي سلام ابا جون دا نو خو مشکل ده کدا سی روز راشی زما دا مرګ نه پسراله خبر رشتہ خطا قسم پخدے کہ زبر جان دی بھی تو خاندان دفنت کما ازے راسنا لکو
لے کٹوری اور ادری بھی نہیں چا جگل دا سامان چانسی پوچھتا اے تو شفیلا تا شفیلا یا سامان سی ہن دے کہ جوندے لے کٹوریا ہز بھی نہیں ہسپتال کے دے Thank you.
ډاکټر صاحب دا هماغه لارې دی که نه د چا پټس کې چې تاسو زما لور نه ده او دا هماغه لارې دی انسپکټر صاحب دې راجندې دی انسپکټر صاحب د چا ووژلو دا هم تا وویلو نو بیا ما ګرفتاره کوي او زما روح پې دی نه لالا نه دا زما خون په خپل سر واغش دا دې څوک کړل اره کا شازی پرې اجازه تا کړی ولا اس میں لکھ سات بس جابل جان تو میں لے گم کیا ہے تا قبر خاورے خلوا خاورے مرم خوب مرم خطا سبا مح کی وجنم ولی چیزو دا مور پا دواگانو رنگیم دا مور و خور بدن دا سود پا پیسو کی بوزو خوچ اول دن دا خپل رور علی بدل واخلم بدل ادھر گئے اے غیرت و سود خورو سود خوارے ہیچ شر اخپل بدلے نشی اغشتے بدلے حلالیان اغس دیشی ستا سو گن تو سود خوارے نا تا سوڑو دا پختو پر لار نی ہے دیر شوی پر لار دا وصلہ دیر دوست شیر دین پختو پی جنی نا ان کو پی جنی ہونا نخپل او پردے اے چی دا چا پلاس کی وی ہم دا غب پلاس کی لذی گی ہم دا غب پلاس کی دشمن نے بدل بخلو شیر خانا تو پکڑا والا جان زیب لے میں روڑے روڑے دے جی روٹے دے تپری دے دی اجازت نشتا
لگا پیرا تلم دسگے تالے میں دوڑے پا بانا دیر سپیر خبر روڑا دے سشوی دی پیرا زرزر حلوایا اچی گل ستا پلار اور رو وجل او مور و خور دے زان سر بوت لے داستا پختوا چی پا دشمنه کدی نه نر پسه پا تو زر لاز چطورو جانزه با ما تا پتوا چی سزم را روی سره نی لکه همی تو دا تور و تنبو شا تا بندیوان کی ستا خور ستا مور می دل تا دی میدان در آوستن ها گونگورا We'll be right back.
دې دې مزه ورشه خو دې لکه مور برالولي مور مر سے بدم پہ لگا مارا دے چرتا تو مور بھی نہ رانک ہوئے نن خوزن کا دن دے یوز پتے چون دان دے یوز یوز میرا ترغاڑ باسا او مالم دا مور بھی نہ رانک مور
Oh, Zazia! Oh, Zazia! Oh, Zazia!